بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو زاکوند کو زم ما سلامونه او نیکی هیلمنه په دې هیلم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ تاسو ټول خاص دې خپله خیر راغلی یستې شاله يم چې بیا هم تاسو روغ رمټ ګورام په ټولګي ګرانو زاکوند کندن بیا هم اسلامي خوونه او روزنه لرو اتم ټولګي مودې او نن اتوښتم لوسط لولو هر ارخیس پریکون هغه پیخي چې مشرکان اندېخمن کړل نن به په دیل واسط کې تاسو داول ولای چې کومه پیخې راマンスه شوې چې مشرکان په غمخت کړل او همدارنګه اندېخمنی کړل چې زمونږ درې او یاومه همدارنګه سلور او یاومه بارنځه ګراند تکونکو مخه ل دې چې خپل نویل واست په ایلکو تیر لوست به هم یو لاندہ کتنوک منګه په تیر لوست کې سلوستیو منګه د لوستیو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سرنګ مسلمان شو یته هغه مسلمانې دل ملدا چې ټاکلې کړي چې لاړ شي محمد صلی الله علیه وسلم او وجنی خپلار کې د نعیم رضی الله عنه سره مخ مخ شو نو هغه ورته ویل چې تاسو خو راوونکی هم به دین شي وې تر دې چې دغه کور ته لاړه او بل اخر د دارالارقم ته معرفي شو لاړه محمد صلی الله علیه و سلم ول د قران ولیدونکو اسلام راوړته په دې مساله باندې او پوښي وي چې عمر رضی الله تعالی عنه سرنګه مسلمان شو زموږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د سرنګ نه تړی کی کاږي تر سوز موږ ټولو درسی ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي اوس <applause> برا شو خپل نوې لپاره خپل نوې لوست په فایل کړو هغه په خچه مشرکان اندیښمن کړل ګرانو زاکونکو د سالورو او نایو څخه په لګه موده کې مشرکان له سالورو لوی په خ سره مخ د هغه په مشرکان حق پک حیران کړ چې هغه کوم پیخيوي هغه یو د حضرت حمزه رضی الله تعالیه مسلمانی دل بو همدارنګ د حضرت عمر رضی الله تعالیه مسلمانی دل بو د هغه پیخيوي چې قریش او هغه مشرکان چالتو هغه حق پک حیران کړل دریمه مسله کومه و یا درې مپیخه د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم لا ارغ مشرکانو د روغ جوړې د وڑان دیزونو نه مندل ځکه محمد صلی الله علیه و سلم د مشرکانو وڑان دیزونه نه منو دل دا هم حغې د پاره یو اندېخمن حالت سلورمه پیخه د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د دفاع او ملاتړ لپاره د بني هاشم او د بني عبدالمطلب تړونو نو دا هغه پیښې وی چې څو کړه مشرکان حق پاک حیران کړه ځکه چې محمد صلی الله علیه و سلام د دفاع او ملاتړ لپاره د بني هاشم هم د رنګا د دا بني عبدالمطلب سره تړون وکړ غره زکهوند کو دغه پیښه مشرکان په اندېخنه کې واچاول او په دې پوښل کچې دوی محمد صلی الله علیه و سلام تلاسو ګتکړي نو د مکی لاري او کوسی بد دو دوی پوینو رنګ شي ځکه دې دوه مشرکون وسنو چو کاول اداکار نشو کول چې محمد صلی الله علیه و سلم وو بجنی یا ورته کوم zarar ورسې ځکه دا په دې پوه شئ چې محمد صلی الله علیه و سلم ملا تړ لري او د د تفسن کې چې دا کارو کو د مکی مکرمه لاره کوتی به د دې په وینو باندې رنگ شي لدی عملي حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دو وجلس خلا سواغه سو د تسمیون چنو به محمد صلی الله علیه و سلم سره غرض نه لرو او یو بل داول ظلم او تیریتی ملاوتړه لا غزدا چ دو وجونس خلا سپسر شو ځکه چې پوجو کچې ته مونږه محمد صلی الله علیه و سلام ووبښنو نو د مکه لارې کوسیب زمنګ په وینو باندې رنګ شي نو ځکه تسمیمونی چبل داول بل ظلم او تیرې د محمد صلی الله علیه و سلام په حق وکړي وځه چې کوم ظلم د تاسو وس لول راځو هغه ظلم تیرېته د ظلم او تیری تړون یعنی د ظلم تجاوز تړون د باسد په ومه کال د قریش مشرکان په بني کنعانه کې چې یو ځای و, و راټول شو مشرکان چیرته راټول شو د باثت په وم کال په بني کانانا کې را ټول شول او دا سه پریکړې وکړه چې لدی ورستوب د بني عبدالمطلب او بني هاشم سره پرتل ابو لهب څخه نه سوق خپلې وکوي نه په پرېس خرسي نه په ور سره راشه درشه کوي او نه په ور سره خبري کوي ترڅو چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د وجلو لپاره دوی تنوي سپارلې نېان تر هغه پورې باندې څرسو گراشه درشنه کوي ور سره به خبرې اترې نه کوي سبا وربانې نه خارسي تر خپلې به ور سره نه کوي تر هغه چې دیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجل لپاره دویته وسپاري عبدالمطلب یا بني عبدالمطلب او بني هاشم چې دا قبیلې وي پرته د ابو لهب ک سهم ابو لهب د محمد صلی الله علیه وسلم ترمنو خو بیا هم د محمد صلی الله علیه و سلم سرسخت د دښمنو نو ځکه د دې ویل چې پرته د ابو لهب څخه نور بسوک د بني عبدالمطلب او بني هاشم سره راشه درشن نکي دای تړونو هم دا رنګ ورزياته کړه چې د هاشم لکورنۍ سره به هیڅ داول روغه جوړه نرمي او خواخوږي نکيږي نه به ور سره نرمي کوي او نه به ور سره خواخوږي کوي بیا دا تړون د کابي شریفي فمنسکی وځړا د په یو وخت کې نوښته کړل چې تاسو به با د بني عبدالمطلب او بني هاشم سره دغه دغه کارونه نه تر سره کوي دا چې به کله ولیک دا د کابی شریفي په منسکه سکه هو ځړاو د یاداونې وړ ده چې د دې تړون د لیکون کلاسون حماغه محل شل شو یعنی کله چې دې دا ظلم شروع کړ هغه چې دا تړون نوښته په هماغي وخت کې د هاري لاسونه شل شو و ځکه په نور باندې شوي د هم تاسو لاله حماغه وچده دغه تړون طول غړي د باسد پوم کال د محرم د میاشت په لومړی ورځ د ابو طالب په وادي چې شعب ابي طالب کې وو یا دا مرتبه کې مهاسیره محاسره ورځ پوره سختیده یعنی مسلمانانو باندې کله چې د تړونو شو د تړون ټول غړي چې وڅخو مسلمانانو باندې قریش چې وو د مشرکان چې په دې باندې ظلم کو نو د محرم د میاشت په لومړی ورځ د ابو طالب په وادي کې محاسره شو دغه محاسره کله چې مسلمانان محاسره شو ورځ پوره سختیده د خوراک او څخ ټول وسایل پر مسلمانانو بنچل یعنی مسلمانانو هیڅ د خوراک او ښاک د پاره نه پیدا کول مشرکانو هیڅ پرې نه خدل یا هیڅ هیڅ هغه شی پرې نه خد چې مسلمانانو ته ورسیږي س خوراکي س ښاكي س بل سي په پای کې مسلمانان د ځړه بوګنون کی حالت ته ورسیدل چې دوی نه پاړي او د حیوانات وچ پوست کی یوخړل یا به دا خړل ځکه چې دیدو تړون کړي چې مسلمانانو باندې بس نه خارسي د کوچنیانو او خذ جړاګان لرل رضایونه څخه ورېدل کیږي دومره دازې په ټانک دومره ډېر په دې باندې زلم وکړه چې د کوچنیانو همدارنګ د خذ جړاګان په دلور اورېدل کیږي چلته خده یا ماشوم جاړي ځکه قریش په ظلم کو د باندېز درې کاله تیر شو دغه باندېز چقورای شه په مسلمانانو راوړو د دې درې کاله تیر شو درې کاله د باندېز په مسلمانانو د باسات په لسم کال د محرم په میاشت کې د مهاسري د تړون ناخوغه کسانو د حجون په سیمه کې د دې ظالمانه باندېز د ماتولو لپاره راټول شو بل اخر سه شو درې کاله خدا باندېز دوام وک د باسات په لسم کال او چې د مهاسري د تړون زکه د مهاسري تړونو ځکه مسلمانان نه مهاسیره کړل هیڅ په ورته نه پریخولل چې وخر یاوس کې نو ځکه هرکه سان چې د دې تړون یا اکثر نه خواخي وو نو دا د حجون حجون په سیمه کې راجام شو چې دغه مهاسیره او دغه تړون مات کړي زهیر وویل زهیرم یو د هغه کسان څخه وو چې نه خواخي په دې تړون باندې مسلمانان به با دغه مهاسیره نشي سبب ظلم رای قاسم چې د قریش ټولنه ته په دې حق له خبرې کو زهیر د دې تصميم مونی او چې سبهار ته باز د قریشو ټوله دې ظالمانه تړون په حق له خبرت کو لوادي سره سم هر سړی خپل ځان حرم ته ورساو یعنی حرم شریف ته د کسانو چغوختل د تړون د منځلار شي راټول شو زهیر چې نو جامعه غوستوي لمړی د کعبه طواف وکړه بیا خلکو ته مخړه او ویول وی. ځکه زهیر هم مسلمان نو ځکه لمړی چدي غختل چې د قريش کابليده خبرو کې د قريشو نوځکه د کابي توافي والو کو پاکالي غوست او بیا خلکو ته مخکړه او سي ورتویل او ورتویل اي د مكي خلکو تا کوم انصاف دي مون په مړګي د خوراکو نکو یعنی منګه په مړګي د ډوري خرو نوې جامع ي غوند او د هاشم کور نه لګولګي هلاكيږي قسم په الله چې د دي ظالمانه تړون پانب هرمرو زشکومن نو زکه زهیر ویل چې زما گیډه وګینه د خو بنه هاشم چې د محمد صلی الله علیه و سلم قبیله او قوم هغله وګده د وجه هلاکیږي نو زکه قسم مې د الله جل جلاله وی چې نن به زه د ظالمانه تړون وشکم ابو جهل ابو جهل تاسو په تیلوس کې او په جند چ د جهل پلارو او د محمد صلی الله علیه و سلم سر سخته دوخمن هم نو انبوجه هل چې د مسجد په یو سنډ کې ناست ورغه کې کړچا باندې په ظاهر باندې ته دروغ و یا ته دروغ وای القسم په الله چې دا پانه به هیڅ کلهم نشکېږي یان دغه تړون چې منګلیکل دا به هیڅ کلنه نشکېږي او ته دروغ و روس بیا زعمه بین اسواد ابو البختری متعم بن عدی او هشام بن عمر په خپل ور سره د ظاهیر خبری تایید کړي ظاهر ویلو چې د پاڼه شکو نو چاچا د دې خبری تایید کړي زعمت بین اسوت ابو البختری متعم بن عدی او هشام بن عمر په خپل ور سره د چا خبری تایید کړي د ظاهیر خبری تایید کړي او د پاڼه د شکولو خبری وکړه چې دغه ګرنې چې تړون نوښت شوي او په دې سره مسلمانان مهاسره شي وي د او پی ظلم کې ګډه بمن نن شکاو او ابو جهل پر لپسې مخالفت کاو ابو جهل بیا نپری خو ده چې دغه پانغه وش کېږي چې د کعبه شریفي باندیز زر... راولوا او پاږي کې ویل شي چې تاسو به مسلمانانو سره راشه درشل لره او ټوله کې به با مسلمانانو باندې ظلم روان وو سرازو د باندیز د ختمولو په اړه یا په حق له د ابو طالب وراندې سو چې دغه پری کون څنګه باید یا دغه تړون څنګه باید ختم شي ګران زکون کوم وو تاسو په دومره خبره باندې پوښوي چې زهیر راغي او ویل چې زه به دغه پاڼه یا دغه تړون زه شکوم او دیسره ابو جهل هم مخالفت وک و ز د بندیز د ختموله په حق ابو طالب هم سه پیشنهاد یا وړاندیز درلود ابو طالب هم په دقیقونډ کې موجود ابو طالب سو گو. محمد صلی الله علیه و سلم کا کع اکاو چې تی ملاتړ وک نو په دې غونډه کې ابو طالب هم و موجود او د دې لپاره راغله او ترسو خلکو ته وای چې الله تعالی رسول الله ته خبر ورکړي چې په دې پاڼه چنجي اخته شي وي یعنی ابو طالب ویل ترسو خلکو ته وی ابو طالب مقصد دا چې د الله رسول ته خبر ورکړي چې دغه تړون چې زړه ول شوي دی په دې باندې چنجي اخته شوي دی او پرته د الله د نوم څخه نو ټول د ظلم او تیری ټول کلمي خړليدي ګور د محمد صلی الله علیه و سلم یو معجزه کچې دی د حقی خبره دروغ و نو زبا نو زبل من ز و زب. يعني ک تاسو فکر کوی ابو طالب ویل کچیر د محمد صلی الله علیه و سلم یا د حقی خبر دروغ و نو زبه تاسو لمن زو ز تاسو پوشه او هغه یعنی محمد صلی الله علیه و سلم خو چې تاسو پوشه محمد پوشه کچیر د حقی خبر دروغ کچیر زبا د وراره خبره سما او رختیاو او تاسبایت په مونږ ظلم او تیری بعد کړای او بندیت ختم کړي دا د ابو طالب وراندې دو څی ورته کچیر ته په حق نه م یا زم ما وراره په حق نه نو زل تاسو د من څخه وزم خو کچیر ته دا غي د خبري ریختیاوي نو په دې صورت کې تاسو د غزل چمن باندې روان کړی او تړون ولیکله دا د منځوي سي حق قام سوول قام وول دا د انصاف خبره ده او تا د انصاف خبره وکړه بوتالب تیل ورسته لدی چې د قام د خلکو او ابو جهل ترمنس خبره تا ورا تا وښوي متعم بن عدي باسي دو ترسو لیکلي پانه

پوله خړه لد او یا وزد الله تعالی نوم پکې پا پاتې دي یعنی هغه تړون پانه چوي یا هغه پانه تړون پکې پا نوښته شي چنجي نو هغه ټوله خوڑل او خدای تعالی پاک نوم یې نو خوڑل هغه ماسي پاتې وو په پا دې ترتیب تړون لیک وشکید او رسول الله او ملګری له محاسري څخه خلاص شول مشرکانو د رسول الله د نبوت د رښتینوالي ډیر لوی او ستره لنخانو هم دارنګ دلیل په غړي د استرغو وليده چچنجیان او هغه پاڼه خړلې او د الله نومي پکې پرېخو په دغه ترتیب وو چې دغه ظالمانه تړون چشوي او د قریش او د خوا چې په مسلمانانو باندې ظلم راواکي او هغه د په محاسره کې کړي نو په دغه صورت چې دغه پرېکون یا دغه دغه تړون پرېکون وموندو یا پرېشو نو په دې سره او چې مسلمانان د محاسري څخه خلاص شو ګران زکونکو زمون جددي لپاره دغه برخه حمدل ته پات ورسيده بخطنة. بخطنة و اسره زم تاسو پښتون ته کته تاسو پښتون لری زمو سره یو پښته ک نه بیا برا شو کورنۍ دند د تاسو مده پښتن نشته نه پښتن نشته افرین شعباسته ک دا زمونږ د محمد صلی الله علیه و دا سلم سیرت چمږه تقریبا لولو چسرنګ د مشرکان د 300 خللا تعالی ساتلې دي نو راو شم کورنۍ دندته گرانوس د اکاون کوستاسو کورنۍ دنده دا دا چې د بنديز د ختمه وله په اړه د ابو طالب و وړاندې سو ابو طالب خپل قوم ته سو وړاندې وکو دا ساسو کورنۍ دنده چې تاسو یې باید زکړې ګرانوس د کووند کو زمونږ د نن ورځ لپاره د الحمدل ته پايته رسیدي او ز تاسو ټول په پاک الله اس باره دی بل ترس د پیلو وړاندې لنډه د مخلو